बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नन یو ځل بیا د خپل نوي لیکچر سره تاسو ته مخاطب یو بله ورځ مونږ په د پنځم په میتھمیټکس کې په ایکسرسایز 1.1 کې څه کوېسچنې کړي او دوه کوېسچنې پاتې شوي هغه دوه کوېسچنې چې وي نو ما دې سایډ ته لیکلي چې یو د پلیس ویلیو په باره کې تاسو ته وایي چې in the following numbers name the place value of the digits د دې place value لیکلي هغه پرون چې کوم مونږ بل د فورث د کلاس د په میتھمیټکس کې کومه دغه اخیستی او کومه کلاس اخیستی او په هغې کې په place value باندې مونږ بحث کړی او هماغسې سیم کوېسچن دی ټیک شو او بل یو چې دی کوېسچن 4 نو هغه وایي چې write the place value of each digit and then write them in words اوله پلیس ویلیو معلومه کوي او بیا په ورډز کې ولیکئ نو دا کوېسچن دا مونږ بله ورځ په هغه تېر لیکچر کې کړي دي ټیک شو نو زه وایم چې هغه شته دی زموږ هغه ویډیو د دې لپاره تاسو هغه زموږ زړه ویډیو چې دا هغه وګورئ ټیک شو اوس مونږ ځو خپلې نوي دغه نه خپل نوي لیکچر له ځو زموږ نوی لیکچر چې هغه په ایکسرسایز 1.2 دی په پیج نمبر 13 باندې کې تاسو راواړوئ خپل میتھمیټکس بک کې نو زه وایي چې question 1 وایي solve the following questions solve the following دا لاندې کوېسچنې چې دا حل کړئ اسانه کوېسچنې دي انتهایی اسانه دي ایډیشن دی ایډیشن مطلب جمع ده جمع کول دي جمع انتهایی اسانه ده څنګه به جمع کوو داسې به جمع کوو دې ته وګورئ جمع چې ده همیشه به ده رایټ سایډ نه کوو نو ګورئ ورته یونټس کوشش به دا کوو چې مونږ کومه انسي چې دي د رایټ سایډ نه دا د یو بل نه لاندې ولیکو مطلب یونټس د یونټس لاندې ولیکو ټینس د ټینس لاندې هنډرډس د هنډرډس تھاؤزنډس د تھاؤزنډ 10,000 د 10,000 100,000 100,000 او دغه شان د هر انسي د هر انسي نه لاندې که مونږ یونټس د 10 لاندې ولیکو دا جمع کړو دا به انسر به زموږ سره غلط راځي ټیک شو نو دې ته ګورئ یونټس به د یونټس جمع کوو 3 به راواخلو 7 سره به جمع کړو 7 او 3 چې موږ جمع کړو نو څه شي که چاته داسې حساب نه ورځي نو 7 غټ دی 3 وړوکی دی درې ګوتې به راواخلو او د 7 سره به جمع کړو 7 نو 8 9 او 10 څه دې راغلی زموږ سره 10 راغی نو 0 به ولګوو او 1 به دي پورته دا به دې حاصل کړو ټیک شو دا 1 به اوس موږ د چا سره جمع کوو دا به د نیکسټ کومه انسي چې دلته اوس زموږ سره ټینس نمبر دی دا به د ټینس سره جمع کوو ښه دا به د ټینس سره جمع کړو 1 چې 2 سره جمع شي نو څه به شي 3 به شي د 3 سره اوس 5 جمع کړو دا پنځه ګوتې دي د لاسو دا به د 3 سره جمع کوو نو ګورئ 4 5 6 7 8 څه شو 8 شو نو 8 مونږ ولیکو دلته ټیک شو اوس د چا نمبر دی اوس د هنډرډز نمبر دی اوس به د دې انسو نمبر دی هنډرډز دي نو دا به راواخلو د دې سره به جمع کړو 6 به راواخلو 3 سره به جمع کړو نو بیا که داسې حساب نه دی د چا کمزوري ماشومان ورپکې نو څه به وکړو درې ګوتې به موږ اوچتې کړو د 6 سره به جمع کړو 6 نو 7 8 9 څه دې راغی 9 دې راغی 9 به ولیکو ټیک شو که هغه په خپل ځای کې ولیکئ 4 او 6 به جمع کړو نو 4 او 6 به څنګه جمع کوو 4 خو دغه دی 4 وړوکی دی 6 غټ دی نو بیا به څه وکړو نو د 6 سره 4 جمع کوو 4 ګوتې به موږ اوچتې کړو که تاسو ګوتې اوچتوئ او که نښې راکاږئ نښې هم راښکلی شي چې کومه طریقه تاسو ته اسانې خو ګوتې داسې دي چې اسانې دي 4 ګوتې اوچتې کوئ او 6 ورسره د 6 سره یې جمع کوئ ګورئ 6 نو 7 8 9 او 10 ټیک شو 10 راغی دوی انسټ بله شوه نو څه به وکړو 0 به ولګوو 1 به دې پورته حاصل کړو دا 1 به اوس موږ د دې نیکسټ بلې انسۍ سره جمع کوو ښه نو ګورئ ورته د 8 سره به 1 جمع کړو نو څه به شي 9 د 9 سره اوس دلته کې هم 1 دی دا به جمع کړو نو څه به شي 10 نو څه به شي دلته هم 10 شو نو 0 به بیا ولګوو او 1 به دې بیا حاصل کړو ځکه چې بیا انسټ بله شوه ټیک شو د دې 1 سره اوس دا د دې 9 سره دا 1 جمع کړو نو څه به شي 10 به شي د 10 سره د 0 دی 0 مطلب هېڅ هم نشته ځکه چې 0 که هر څومره وي خو هغه صحیح 0 وي
ٹھیک شو نو 10 سره 0 جمع کو نو څه بشي 10 بشي بیرته نو بیا به 0 ولګو او 1 به دی فاصل کو کامو په خپل ځای را کوس کو 1 او 1 به جمع کو 1 او 1 2 د 2 سره به بیا 3 جمع کو که 40 په یاد حساب نه ورځي وي چې یاره ګران دي نو 2 دې درې ګوتې ورسره اوچتې کوي او جمع کوي ورسره 3 4 5 نو څه راغی 5 راغی نو 5 په دلته ولیکو ٹھیک شو اوس حاصل زموږ سره نشو اوس پر 2 سره 4 جمع کو 2 دې 4 ګوتې اوچتې کا 4 ګوتې ورسره جمع کوي 2 سره 2 نو 3 4 5 6 څه راغی 6 راغی نو 6 به ولیکو دلته ٹھیک شو اوس د 4 نمبر دی اخرنۍ سره د دې دا به اوس د دې سره جمع کوو نو ګورئ بیا 2 دی بیا ورسره 4 جمع کوو نو بیا هسې 4 ګوتې اوچتې کوي او ورسره جمع کوي 2 نو 3 4 5 6 جمع کوي ولیکئ 6 ترې راغی نو ولیکو کامې هغسې موږ په خپله په هغه طریقه باندې لګولې د خیطرو نه 3 انچي 3 انچي کاما بیا 3 انچي کاما بیا 3 انچي دا زموږ سره دی کوېسچن انسر دی ٹھیک شو همدا دا کوېسچن چې دی همدا دقسې د ایډیشن کوېسچن دی جمع ده دا هم د دې ښی طرف نه دغسې یو انچي جمع کوو کومه انچي چې ډبلېده نو د هغې نه به 1 حاصلو او د بل انچي سره به بیا جمع کوو دا ستاسو هوم ورک شو دا به تاسو وکړئ دا ستاسو هوم ورک شو ٹھیک شو دا به حل کوئ په خپله په کور کې او خپلو مشرانو په کور کې چې څوک مشران وي مطلب تعلیم یافته وي نو هغوی ته به یې وښایئ هغه به یې درله چیک کړي بل کوېسچن زموږ سره دی چې کوېسچن 2 ستاسو په دې کتاب کې هم په دغه پیج وایي چې سالف د فالوینګ د لاندیني حل کړئ نو څه دي دا سبټریکشن دی سبټریکشن مطلب ماینس دی منفي ده ٹھیک شو څه به وکړو منفي مطلب دا دی چې د منفي مطلب دا دی چې دا په موږ باندې یو قسم دا قرض دی دا قرض به ورکوو دا کوېسچن دی زموږ سره چې 851,438,435 د دې نه به څه منفي کوو 42,345,735 یو دا یو قسم کوم قرض دی دا به د دې نه منفي کوو سبټریکټ کوو ٹھیک شو نو ګورئ اسانه طریقې ده دوه درې طریقې دي چې کومه تاسو ته اسانه هماغسې وکړئ فرض که تاسو سره 5 روپۍ دي او تاسو یو دکان ته ورننوتئ تاسو د 15 روپو څه میوه واخیسته نو ستا سره 100 روپۍ پاتې شوي 5 روپۍ در سره وي د 5 ورې میوه واخیسته نو څو درڅه پاتې شوي 0 درڅه پاتې شوي نو تاسو دلته کې 0 لیکلی شئ یا تاسو 15 ګوتې اوچتې کړوې او 15 ګوتې تاسو بیرته ښکته کړې نو څو ګوتې تاسو پورته پاتې شوي 0 ګوتې پاتې شوي یو هم پاتې نه شوه نو د دې مطلب دا چې 0 ګوتې پاتې شوي ټیک شو چې کومه طریقه تاسو ته اساني هم په هغه باندې دا حل کولی شئ تاسو بیا ستاسو سره 3 روپۍ وي یو دکان ته لاړئ او میوه مو واخیسته د 3 روپو نو 100 روپۍ ستاسو سره پاتې شوي بیا 0 پاتې شوي یا که په دغې نه پوهېږئ نو 3 ګوتې اوچتې کړئ دا 3 دی نو 3 ګوتې اوچتې کړئ او 100 دی دا 100 دې ماینس کول دي 3 نو 3 ګوتې ښکتې کړئ نو څو پاتې شوي 0 ګوتې پاتې شوي نو بیا 0 ولیکئ دغه شان 4 دی اوس ستاسو 4 روپۍ دي یو دکان ته لاړئ ننوتئ خو هغه څیز چې دی هغه په 7 دی نو څه به کې د دې ګاونډي نه به ورڅه قرض اخلو هیرینګ به کوو ورله مطلب د دې نه به ورله اخلو به قرض به ورله اخلو یو عدد یو اکایي به ورله ګوزو دې خوا نو دا زموږ څه 4 دی د دې نه به ورله 1 ګوزو نو څه به شي دا به 14 شي او دلته به څه پاتې شي دلته به 7 پاتې شي او دلته دا څه پاتې شي دا څه د دې نه څه جوړ شو 14 جوړ شو ٹھیک شو نو 14 نه به 7 ماینس کو نو تاسو 14 کرښې هم راښکې شئ 14 کرښې هم راښکې شئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 د دې نه اوس دا 7 ماینس کو ګورئ 7 کرښې دي ورانې کوئ 1 2 3 4 5 6 7 څو پاتې شي 1 2 3 4 5 6 7 کرښې دي ورانې کړئ 7 پاتې شوي نو 7 په خپل ځای ولیکئ کام په خپل ځای ولیکئ دلته څه پاتې شوی 7 پاتې شوی نو بیا به کرښو ته راځئ کرښې هم ټیک دي که کرښې راکاږئ که نه ګوتې اوچته وئ ګوتې هم ټیک دي چې څه تاسو اساني هغسې وکړئ دا 7 کرښې دي 5 دې ماینس کول دي 1 2 3 4 5
پنځه کرښې دې مونږ ماینس کړې نو څو پاتې شوې دوه کرښې پاتې شوې نو ټو به دلته ولیکو ٹھیک شو ها دلته اوس 3 دی د 3 نه 4 ماینس کوو ماینس کېږي نه ماینس کېږي نو څه به کوو د ګاونډي نه به ورله کیرینګ کوو بیا قرض به ورله اخلو د دې نه به ورله 1 واخلو دا به څه شي 13 به شي او دلته به څه پاتې شي دلته به 3 پاتې شي نو د 13 نه به اوس 4 ماینس کړو نو بیا څه وکړئ 13 کرښې راکاږئ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 څه به دې ماینس کوو 3 به دې ماینس کوئ 3 نو درې کرښې دې ورانې کړئ 1 2 3 دا دې ورانې کړئ دا به کوم حساب وایي اخوا شمار کې څو پاتې شوي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 څو پاتې شوي 10 پاتې شوي نو څه به وکړو 0 به ولیکو او 1 به دې حاصل کړو 1 به دې حاصل کړو سوري 4 به دې ماینس کوو 4 به دې ماینس کوو 4 به دې ماینس کوو نو څه پاتې شوي بیا 9 کرښې پاتې کېږي څو پاتې کېږي 9 پاتې شوې ٹھیک شو ها دلته اوس 3 پاتې شوې ستاسو 3 روپۍ بیا دکان ته لاړې 3 روپۍ دې پرس کا میوه واخیسته نو څه پاتې شوې صفر چې 3 روپۍ ستا سره وي ودې خوړې خو صفر درڅه پاتې شوې که نه ها بیا څه شي بیا د چا نمبر دی بیا د 1 نمبر دی د 1 نه اوس 2 ماینس کول دي ټیک شو ستاسو 1 روپۍ د دکان ته ننوتې څیز اخلې خو هغه به 2 دی نو څه به کې بیا به د ګاونډي نه ولا قرض اخلي ګاونډي تاله یو کاري درکړي نو څه به شي ستا سره به 11 شي دلته به څه پاتې شي دې سره دلته به 4 پاتې شي اوس د 11 نه به 2 ماینس کوو ټیک شو دا څو کرښې دي 1 2 3 4 5 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 کرښې دي ټیک شو د دې نه به څه ماینس کوو د دې نه به 2 ماینس کوئ نو دا 2 دي وران کړه اخوا شمار کړه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 څه پاتې شو 9 کام په خپل ځای راکوزه کړه دلته 9 ولیکه دلته څه پاتې شوی دی دلته 4 او دلته څه دی دلته هم 4 دی نو مطلب ستاسو 4 روپۍ وي او 4 واړه روپۍ دې وخوړې نو څو روپۍ درڅه پاتې شوي نو کاره خبره ده 0 روپۍ درڅه پاتې شوي او 8 دی نو 8 والا په خپل ځای کې راکوز کړه نو دا زموږ سره د دې انسر راغی ټیک شو ښه دا شان کوېسچن نمبر 2 دلته وګورئ په دې کې لږ کیرینګ سیوا دی دا یو کوېسچن چې لږ لازمي دی او کیرینګ پکې هم لږه سیوا دی او دا په فرض کې لږ ډېر به اخلو ټیک شو ها لکه ګورئ دلته کې صفر دی د صفر نه به 3 موږ ماینس کوو زموږ څه 0 روپۍ دي په جب کې او په موږ باندې 3 روپۍ قرضه ده نو دا به کوم طرف نه ورکوو نشته راسه د ګاونډي نه به ورله اخلو نو دلته زموږ د دې ګاونډي سم نشته د ده سم نشته ده سم نشته ده سم نشته ده سم او ده سم نشته د دې ګاونډي نه به ورله اخلو نو دې ګاونډي نه چې دله ورکړو دا به څه شي 10 به شي دلته به 4 پاتې شي د دې نه به دله ورکړو دا به څه شي 10 به شي دا به 9 پاتې شي د دې نه به دله لاړ شي دا به 10 شي دا به 9 پاتې شي دنه به دې لاړ شي دا به 10 شي دا به 9 پاتې شي د دې نه به دې لاړ شي دا به 10 شي دا به 9 پاتې شي دا به دې نه به دې لاړ شي دا به 10 شي دا به 9 پاتې شي دې نه به دې لاړ شي دا به 10 شي دا به 9 پاتې شي ٹھیک شو دا موږ یو غټ قرض واخیستو ټیک شو اوس به دې څه وکړو اوس زموږ سره کوېسچن تیار دی همدغسې سیم طریقه ده یو شان طریقه ده څه پکې ګران نشته د 10 نه به اوس 3 ماینس کړو مطلب موږ 10 ګوتې اوچتې کړلي او 3 ګوتې دې ښکته کړې نو دا ګوتې په شمار کې چې دا څو پاتې شوي 1 2 3 4 5 6 7 څو پاتې شوي 7 پاتې شوي نو 7 موږ دلته ولیکو دلته وګورئ اوس 9 دی د 9 نه 4 ماینس کوو دې مطلب دا دی چې موږ 4 ګوتې 9 ګوتې اوچتې کړلي او څه وکړو 4 ګوتې ښکته کوو نو چې 4 موږ ښکته کړې نو څو پاتې شوي موږ په یوه ورځ کې څو ګوتې 5 ګوتې نو 5 به دلته ولیکو ټیک شو ښه دا شان بیا موږ 9 ګوتې اوچتې کړلي او 7 به دې بېرته ښکته کوئ 9 ګوتې اوچتې کړلي او 7 ګوتې ښکته کوو نو څو پاتې شوي 2 ګوتې پاتې شوي نو 2 به ولیکو هغه په خپل ځای کې دلته بیا موږ 9 ګوتې اوچتې کړلي او 0 ګوتې مو ښکته کړې نو څو پاتې شوي هماغه 9 ګوتې اوچتې پاتې شوي نو 9 به په
خپلځګي ولیکو بیا 9 ګوتې اوچتې کړلې او 9 ګوتې اوچتې کړلې او 5 به دې په لښکته کوو څو به ښکته کوو 5 به ترې ښکته کړې نو څو پاتې شوې 4 پاتې شوې 9 ګوتې اوچتې کړلې بیا څو اوچتې کړلې 9 او 7 به دې په بیا ښکته کوو څو نو 7 چې دې ښکته کړې نو څو پاتې شوې 2 به دې پاتې شوې 2 ولیکو کاڼو په خپل ځای کې او دلته کې بیا وسته دی 9 دی نو 9 نه بیا 5 ماینس کوو نو دغه شان 9 ګوتې به اوچتې کړو او 5 ګوتې به دې ښکته کوو چې 5 به دې ښکته کړو نو بیا څه پاتې شو 4 پاتې شو نو 4 به ولیکو ټیک شو اوس دلته کې 4 دی مطلب 4 ګوتې مونږ اوچتې کړلې او یوه ګوته به دې څه کړو ښکته کړو نو څو پاتې شوې 3 ګوتې پاتې شوې نو 3 به دلته ولیکو ټیک شو دلته کې بیا مونږ 3 دی د 3 نه 2 ماینس کوو نو دې مطلب دا چې 3 ګوتې مونږ اوچتې کړې او دوهم دې ښکته کړې نو څو پاتې شوې یوه ګوته پاتې شوه نو یوه به ولیکو ټیک شو نو دا زموږ سره دی انسر راغی 134,259,257 ټیک شو اسانه طریقه ده څه پکې ګران نشته دا شان دې ته وګورئ کوېسچن 3 سبټریکټ فرست نمبر فرام سیکنډ نمبر ستاسو په کتاب کې وایي دا اولنی عدد چې دی دا د دویمني نه څه کوي ماینس کوي نو دا دویمنی عدد دی دا اولنی عدد دی ټیک شو دا اولنی عدد راغلو دا به له دې نه ماینس کوو خو دا همدغسې سیم کوېسچنې دي په دې باندې چې تاسو په خپله کله پریکټس وکړئ نو هله به تاسو ته یادېږي نو دا دواړه کوېسچنې به ستاسو هوم ورک شي خو دا هوم ورک چې دی دا تاسو کوئ په خپل کاغذ راخلئ او پنسل راخلئ یا پین راخلئ پوینټر څه شی راخلئ دا کوېسچن د دې نه لیکئ کاپي کوئ او بیا په خپله جواب راولئ او ستاسو په کور کې چې څوک هم تعلیم یافته وي که ستاسو وروري خوري موري پلاري مشر وروري ترئ په ګاونډ کې څوک وي نو هغه راوړئ چې د چیک کوي چې آیا تا دا کوېسچن چې دا ټیک کړی دی په هغه طریقه باندې تا کړی که نه دی نو دې له هم دغسې کیرینګ کولي مطلب قرض والا اخیستل دي که اول د دې 3 نه دا 8 نه ماینس کېږي نو څه به کوو د 4 نه ورله قرض اخلو نو دا به 13 شي د 13 نه بیا دا 8 ماینس کوو ټیک شو انشاءالله زمونږ لیکچر نن سرته ورسېدو او په بل لیکچر کې ملاقات کېږي انشاءالله والسلام